راشا راشا راغه راغه دادا راغه دادا راغه دادا راغه دادا راغه راغه راشا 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 دادا راغه دادا راغه دامه خطه بلگری خو مضبوط کینه مضبوط کینه پاسه ما تا تا خواست تا تا پکول زیبانی خو مضبوط کینه پی صورت ما پاسه دی طرف تا دن برا زی مربانی ہو که بلکه دی خواه جرسگاه ترا زی جرسگاه که کینه نارا لگو را داده را به وجه ایدی ایدی تولو راتلون کو ملمنو تا دا خواست چی داغ نظم و ضبط مظاهره دی اکڑی چې د کمی تربیت مونږ ته باچا خان را کړی و زمونږ مشرانو ته او اوس یې راته ولی خان را کوي تاسو ته خاص کوو چې د دې ناستو ملګرو په تسلسل کې تشریف کېږی او د کس طرف ته را واوړئ تاسو نه هیله لرو چې د دغې نظم و ضبط پابندي به کوئ ټولو ملګرو ته دا خاص دی چې په دې ناستو ملګرو په تسلسل کې دې تشریف کېږی زمونږ محبوب قائد خان عبدالولی خان تشریف راوړی دی تاسو نه دا خواست کوو چې د کم احترام هغه لایق دی چې کومه مینه د هغه لپاره مونږ په زړه کې لرو د هغې مظاهره وکړئ مونږ خپلو درنو مېلمنو ته د زړه د کومې هرکلی وایو راشه کومې نعره ولګو مونږ نعره لګوو دا دی راغی تاسو وایئ چې ولي راغی رهبر تحریک خان عبدالولی خان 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 اجمل خٹر اجمل خٹر اجمل خٹر رهبر تحریک خان عبدالولی خان رهبر تحریک خان عبدالولی خان میں ہمارے مرکزی قائدین کی جلسہ گاہ میں آمد پر انہیں ہم خوش آمدید کہتے ہیں میں اپنے تمام بھائیوں اور دوستوں سے اپیل کروں گا کہ آپ اپنی جگہوں پر بیٹھ جائیں اے د میلمنو دې کرسو ته راتلونکي خلکو ته دا خواست کوو چې د خپلو مشرانو ته دې تکلیف نه رسوي او د میلمنو دا ځای دې خالي کړي او وروستو د رسۍ نه وروستو دې تشریف ویسي ټولو ملګرو ته دا خواست کوو چې د رسۍ نه وروستو دې تشریف ویسي دا د مشرانو د راتلو لار مون ټاکلې وه تاسو د هغې پابندي وکړئ ټولو ملګرو ته دا خواست دی چې د رسۍ نه وروستو دې تشریف ویسي مشران راو رسیدل زمون د انتظار کړی ختم شوی راتلونکي خلکو ته دا خواست کوو چې د ناستو ملګرو په تسلسل کې دی تشریف کې دی دا هیله لرو چې دوی به زمونږ دا درخواست ومني ټولو خلکو ته دا خواست دی چې دوی دی تشریف کې دی او په ناستې او په حوصله سره دی خپل مشران واوري راتلونکي میلمنو ته د زړه د کومې هرکلی وایو د ډسټرک سینټرل د جانب څخه دوی ته په خیر راغلی وایو او خاص ورته کوو چې د ناستو ملګرو په تسلسل کې دې تشریف کې دي او رضاکارانو ته خواست کوو چې د رسۍ نه اندر دې کارکنان نه پرېږدي او هغو ته دې دا خواست کوي چې هغه د رسۍ نه بهر تشریف کې دي ټولو ملګرو ته دا خواست کوو چې هغه د ناستو ملګرو په تسلسل کې تشریف کې دي او د هغې نظم و ضبط مظاهره دې وکړي چې کم د باچا خان تربیت دی او اوس د ولی خان تربیت دی که تاسو واقعي د هغو اصلي پیروکاران یې نو په هغې تسلسل کې به تشریف کې دی د جلوس میلمنو ته د زړه د کومې هرکلی وایو او دا هیله لرو چې دوی به زمونږ په خواست عمل وکړي او د ناستو ملګرو په تسلسل کې به تشریف کېږي او رضاکارو ته دا خواست کوو چې دا دننه راغلي خلک دې جلسګاه ته منتقل کړي اوس زه یوه نعره لګوم تا
تاسو به په هغو جذباتو جواب راکوئ. ټولو ملګرو ته دا خواست دی چې کم په جلوس کې تشریف راوړی دی او د خپلو مشرانو د اورېدو دپاره راغلي دي، د هغوی نه زده کړه کول غواړي او په دغې جذباتو مظاهره دوی په جلوس کې په شرکت کړې ده. اوس هم ترې هغه مظاهره غواړو چې د هغې عملي ثبوت نظم و ضبط دی. آیا که دوی واقعي د باچا خان پیروکارانې یا د ولی خان د قافلې سپایانې، نو هغو نه دا تمه لرو چې د ناستو خلکو په تسلسل کې به تشریف کړي دي او خپلو مشرانو ته به دا ثبوت فراهم کړي چې موږ ته تاسو کومه لار ښوولې وه، تاسو چې کم تربیت راکړی و موږ په هغې حرف په حرف عمل کوو. عبدالسلام مولانا عبدالسلام راتلون کی میلمنو ته دا خواست کو چې د ناستو ملګرو په تسلسل کې دې تشریف کړي دي. موږ د زړه له کومې د ډسټرکټ سینټرل د جانبه راتلون کی میلمنو ته هرکلی وایو. زمونږ رهبر تحریک خان عبدالولی خان، د عوامی نیشنل پارټی مرکزی صدر جناب محمد اجمل خټک صاحب او نورو میلمنو تشریف راوړی دی. زمونږ او د دوی ترمنځ د انتظار ګڼې ختمې شوې دي. تاسو ته درخواست کوو چې د هغې نظم و ضبط مظاهره وکړې چې د کومې موږ ته خونه شوې ده او موږ ته تربیت راکړی شوی دی. بانګ ویلې کېږي په دغې وقفه کې دا په جلسګاه کې د رسۍ دننه راغلي خلکو ته درخواست کوو. دننه جلسګاه کې راغلي خلکو او راغلي ملګرو ته د مینې په نوم د پښتو په نوم درخواست کوو چې دوی دې د دې ځای نه نورو ملګرو ته منتقل شي. سب سے پہلے صدر جلسہ جناب اورنگزیب خان سے درخواست کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں.